السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن بزه تاسو د افغانستان راشد خان په حق باندې یو خبر در کوم. سه په ټی 20 بلاس کې ټل ټول نه بهترین بولینګ تیر شپه سه کومه لوبه تر سره سه ولا هغه کې کړی ده، او همدغه سه نوین الحکم بیا تیر شپه لوبه تر سره سه ولا نوین الحکم ورکه ډیر زبردست بولینګ تر سره کړی ده. ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر څه به تاسو پوه سئ. زه به تاسو وایم سه تیر شپه په ټی 20 بلاس کې 15 لوبه تر سره سه ولا سه په دغه کې د افغانستان راشد خان دوی ټیم لوبم تر سره سه ولا او د نوین الحق دوی ټیم لوبم تر سره سه ولا. دغه د نوین الحق دوی ټیم لوبه سه کومه تر سره سه ولا. اول د نوین الحق دوی ټیم بیټنګ تر سره ک په شل اورو کې 215 رنز ټارګټ هغه بل ټیم ته ور کړو. د دوی لپاره یو لوبغاړی او اکرمن 15 مهم رنز کړی دی، او اوپنر ویل شول ته 8 یعنی ډیر ښه سټارټ یې اخیستلی، او په شل اورو د لوبه کې 215 رنز کول دومره اسان هم نه دی. خو دوی وکولی سه دغه رنزونه وکړي، خو بل طرف ته به زه تاسو ته وایم سه هغه بل ټیم هم دغه رنزونه ډیر ور نږدې کړي ول، یعنی صرف یو رنز باندې د نوین الحق دوی ټیم دغه لوبه ګټلې ده. په دغه لوبه کې به زه تاسو ته وایم سه نوین الحق په 3.5 بالو کې یعنی تقریبا څلور اورو کې صرف 26 رنز ورکړي دي. کوم لوبغاړی نه دا اوټ کړی، خو ډیر ښه بولنګ یې تر سره کړی ده. او مهمه خبره دا ده سه نوین الحق په اخر کې مولونه تر سره کړل، سه هلته ډیر کم رنزونه ورکړي دي. نوین الحق په بولنګ په وجه باندې دوی ونه سه کولی سه دغه ټارګټ پوره کړي. نوین الحق نه علاوه دغه بکینو ټول بالران ډیر سخت سخت ټکېدلې دي. د نوین الحق اکونومي په دغه لوبه کې ډیره بهترینه اکونومي باندې بولینګ ترسره کړی، نو یو د ښه بولر نشانې هم دغه ای که هغه ویکټې واخلي او که وانخلي مسخد رنزونه کم ورکړي، کوم سه نوین الحق په تېره شپه لوبه کې وکړل، او صرف یو رنز باندې دغه لوبه د نوین الحق دوی ټیم ګټلې ده. او همدغه سه د راشد خان دوی ټیم سه کومه لوبه تر سره کړې ولا، په دغه لوبه کې هغه بل ټیم اول بیټنګ تر سره کړی، او 198 رنز ټارګټ یې د راشد خان دوی ټیم ته ورکړی. او د دوی لپاره روسینګټن 95 مهم رنزونه کړي دي، او ټوم ویسلی لاندې کې ورته په 45 په 1.5 بالو باندې مهم رنزونه وکړل، یعنی 198 رنز ټارګټ یې د راشد خان دوی ټیم ته ورکړی. خو دغه لوبه کې راشد خان به همدغه سیزن ټی 20 بلاست کې ټل ټول نه بهترینه بولنګ د خپل ټیم لپاره تر سره کړی. په دغه لوبه کې راشد خان څلور اورو کې 1.5 رنز ورکړی دی، او د مقابل ټیم درې لوبغاړي اوټ کړی دي. د نه مخکې لوبه به تاسو کتلې، راشد خان خو ورکړي رنزونه یعنی کم ورکول، خو لوبغاړي به زیات نه سو اوټولای. دغه اول وار ته راشد خان په دغه سیزن کې په ټی 20 بلاس لوبه کې درې لوبغاړي په یو لوبه کې اوټ کړی دا، او بدبختانه د راشد خان دوی ټیم بیا دغه لوبه بایللې ده. یعنی 198 پورې دغه رنزونه ورسول، 28 رنزو باندې د راشد خان دوی ټیم دغه لوبه وبایلله، خو راشد خان ورته زبردست بولینګ تر سره ک. همدغه سه تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولای سئ.